بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو به فکر کړی وي چې په دې ملاکنډ ډیویژن کې یا زموږ په دې ایریا کې یو قسم فلو ډیره زیاته شوې ده. علامات دا یې چې ټمپریچر وي، ټوخی ورسره، ټمپریچر پیټرن د ملیریا په شانتې وي، های ګریډ وي، یخ ورسره ډیر راځي، په سر درد وي، په ملا ورسره درد وي، بعض اوقات ورسره د خولې خوند هم خراب وي یا هغه سمیل کم سنس چې هغه پکې ختم شوی. دغه شانتې د مریض وکې خوله هم ډېره وچېږي. دا فلو وایرل هم کیدی شي، دا سیزنل فلو هم کیدی شي، دا کوویډ هم کیدی شي. او د دې ټیسټونه چې کله موږ وکړو نو په ټیسټونو کې د دې داسې څه ډېر فرق نه وي، لکه ESR ټیسټ نارمل وي، ملیریا ټیسټ نیګیټیو وي، ډینګیټ والا ټیسټ هم په زیات کیسونو کې نیګیټیو راځي. خو CBC والا کوم ټیسټ چې دی د هغې پیټرن داسې راځي لکه څنګه چې ملیریا والا یا ډینګي والا مریضان دي. لکه پلیټلیټس پکې معمولي غونته کې کم راځي او WBC په لوور بارډر باندې هغه هم لږ کم راځي، نو ښکاري د ملیریا په شان دی. خو دا فلو چې دا انټي بایوټیک ته بالکل ریسپانس نه کوي، دا انټي الرجیک ته هر قسم د انټي الرجیک چې موږ ورکړو هغې ته هم ریسپانس نه کوي، او انټي ملیریل که موږ پروفایلکټیکلي ورکړو د کم پلیټلیټس د وجې نه د هغې ته هم ریسپانس نه کوي. بعض اوقات پکې د پیشنټ تکلیف دومره زیات وي چې هغه ته شارټنس آف بریث کېږي، ساه یې راماتېږي، په سینو سره درد راځي. د هغې د وجې نه ورسره موږ لږ سټیراید ایډ کوو، نو چې سټیراید کله پیشنټ استعمالوي نو فار ټایم بینګ هغه ته لږ غونته کې ریلیف میلاویږي. کنفرم خو د دې لا اوس پته نه لګي چې دا د څه د وجې نه دا فلو راغلې ده، خو دا سیزنل کیدی شي، وایرل کیدی شي، کوویډ کیدی شي. زما پرسنل رای دا ده چې میبي دا کوویډ وي. د هغې وجه دا ده چې کوویډ هم ډېر زیات کنټیجیس او دا هم ډېر زیات کنټیجیس دی. لکه په کور کې چې یو بني ادم ته ولګي، هفته نیمه کې دا بل بني ادم ته هم لګي. لکه د یو فیملي نه څلور 5 کسانو ته دا کیږي. بل په ایگزامینیشن باندې پیشنټ فیبرایل وي، BP ورسره کم وي، پیشنټ ډیهایډریټ وي، او په چیسټ کې یا ویزي او یا آن آف کرپټ پکې راتلی شي. په دې کې ښه خبره دا ده چې دا د 10 نه 14 ډیزه پورې بیا واپس په خپله باندې رو ختمیږي. لکه مطلب دا چې ډېر زیات خطرناک سټیج د پیشنټ نه ځي. بل په دې کې پیشنټ ډیهایډریټ کېږي ډېر زیات. که چېرې دا فلو چاته وي نو هغه لا یو خو ډېر زیات اوبه څښل پکار دي. که فرض که تکلیف ته ډېر زیات وي نو بیا باقاعده هغه ته کینوله د فلویډ لپاره لګول پکار دي. انجکټیبل انټي بایوټیک ته به دونه ضرورت نه وي، اورل انټي بایوټیک استعمالول پکې صحیح دي، انټي الرجیک دي پکې استعمالوي پروفایلکټیکلي. خو که فرض که ساه بندېدو تکلیف یې ورسره په سینه باندې درد راځي نو بیا پکې سټیراید ورکول لازمي دي. په احتیاطي تدابیر کې که په کور کې چاته دا وشي نو هغه ماسک انتهایی زیات لازمي دی، ځکه چې دا د هغه نه بل ته ډېر زر لګي. ماسک استعمالول پکې لازمي دي. د غوړو نه، د یخو اوبو نه، د یخې هوا لوګي دوړې نه ځان ساتل پکې پکار دي. دغه شانتې د اوبو استعمال زیات کول پکار دي، د جوسونو وغیره چې پیشنټ ډیهایډریټ نشي. خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله په امان.